السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادا مدني منوري منداي فروتس سبزياني او وخي وغيرها دير خيستة او تازة فل فروت دلد ملاويه دا غوري تاسو دادا مدني منوري منداي دا دا بهر چې وزو ان شاء الله بهر ډېر لوی منډای د ددن لبکی به دا دکان نو ونتی دي اور ډېر خسته فروټ او سبزیانی تازه او مزیدار دا تاسو ګورئ ماشاءالله.